الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وعلانا وأجلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. زما عزتمندو مسلمانانو ورونو دیشات التوحید و سنت رفقاو ټولنا اوله د عظیم اجتماع منعقد کولو دپاره منډې ترړې کوششونه سعی مجاهدې کومو ملګرو کړې ده. الله رب العزت
اغیتا دیر خیر او داغی سعی اللہ مشکور و مقبول گرزئی دین دپارا یو ماحول جوړول خلق رابلل د صلحاو بیانونه وشي د شیوخو خلق واوري د هغوی زړونه الله بدل کړي دین طرف ته راشي دا یو لویه مجاهده ده الله رب العزت دغه اجتماع د خیر او عافیت باندې الله سرته ورسوي او دغه اجتماع د ټول عالم د هدایت دپاره الله یو ذریعه وګرځوي کومو ملګرو د اجتماع د راغوښتو دپاره سعی او کوشش یې کړی دی او کوم ملګري تشریف راوړی دی الله د هغوی هر قدم په نیکۍ باندې الله بدل کړي الله دوی له جزای خیر ورکړي د دې دیني اجتماعګانو مقصد هم دغه بل څه نه وي خلق شیوخ او لوی خلق راشي هغوی بیانونه وکړي او د خلکو توجه د الله دین طرف ته راشي الله دې اجتماع لوی خیر ثواب زمونږه شیخ القرآن والحدیث حضرت العلام مولانا محمد طاهر رحمت الله علیه تعالی دې ثواب ورسوي دا ټول د هغې هغه مجاهده وه سعی او کوشش یې و چې د دې پښتنو ملک کې هر سړی نارینه او زنانه د قرآن نه اشنا شي د هغې د قرآن هغه لګاو د قرآن مینه محبت د هغې د آخري هغه وصیت نه پته لګي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې وفات کېده نو وصیت یې کړو بالقرآن د قرآن وصیت یې کړو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زمونږ شیخ القرآن رحمت الله علیه چې وفات کېده هغه کیسټ هغه وصیت ملګرو به اورېدلي دا آیتونه ویلو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون بیا دغه وصیت کړو چې زما ګورې مرګ دغه نه دی چې تاسو ما باندې خاورو واړوئ زما مرګ حقیقت یې دی چې تاسو د قرآن درسونه پرېږدئ الحمدلله ثم الحمدلله شیخ القرآن صاحب رحمت الله علیه له الله جانشین هم ډېر ښایسته ورکړه الله د هغې په ژوند کې خیر و برکت واچوي زما مراد د اشاعت توحید و سنت امیر محترم دی د پلار هغه سعی چې ده هغه دوچن کړه درېچن کړه څلورچن کړه داسې جانشین چې الله چاله ورکړي د پلار هغه نوم تر و تازه کړي نور روښانه کړي او ورسره د شیخ القرآن صاحب رحمت الله علیه له الله تعالی نظام ډېر ښه ورکړو امام اوزاعي رحمت الله علیه په علم
علم کې په اطاعت کې د امام صاحب رحمت الله علیه سره برابر سره و. په امام اوزاعي رحمت الله علیه څخه چې دا 50 کالو پورې وچلېده. اوس د امام اوزاعي څخه څوک نه پېژني. د هغې بنیادي وجه دا وه چې د امام اوزاعي دپاره ښایسته جانشینان نه وو میلاو شوي، تلامذه نه وو میلاو شوي. امام صاحب رحمت الله علیه څخه تر دې ورسېده الله دې احنافو ثواب ډېر کړي، تر قیامته الله دې ورسوي. امام صاحب رحمت الله علیه له الله جانشینان خبر کړو، چرته امام ابو یوسف، چرته امام محمد، چرته حسن بن زیاد، چرته امام ظفر رحمهم الله. داسې تلامذه وو د امام صاحب فکر دنیا ته ورسول. دا د ښو جانشینانو نښه وي چې دا خپل د استاد هغه مشن دنیا ته ورسوي. حضرت مولانا حسین علي رحمت الله علیه له الله بهتر تلامذه ورکړو، جانشینان. میاں والی کې وا بجرا یو بانډه ده، په شیخ قرآن صاحب باندې تلمیذ ورته میلاو شو، ټنډی شیخ باندې، طاهر صاحب باندې، شاه عنایت الله بخاري باندې د مولانا حسین علي رحمت الله علیه نوم په دنیا کې تازه کړ. الحمدلله ثم الحمدلله موږ ډېر خوشحاله یو د شیخ قرآن صاحب رحمت الله علیه هغه مشن درس د قرآن خورول د قرآن روز پر روز دا تحریک سوا کیږي. تعلیم او د تعلم داسې جلسې اجتماعګانې بل څه غرض نشته، نه ووټونه نه پیسې نه څه ضرورت شته، صرف د الله رب العزت قرآن دنیا ته ورسېږي. الله د ټولو ملګرو سعی الله دې مقبول کړي او مشکور وګرځوي. ما ته زمونږ محترم مولانا شمس العادی صاحب الله دې ژوند کې برکت واچوي، هغې ما ته ویلو د داعي څه صفات وي په رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کوم اصول ښودلي وي د داعي دپاره، دعوت چلونکي دپاره چې د توحید او د سنت دعوت ورکوي. دې داعي کې څه صفات دي او څه آداب بله پکار دي. نو دې دپاره د سورة النحل آخري آیت مالوسته 150 په دې کې د داعي سعادات دي او څه اصول دي. او حضرت شیخ القرآن رحمت الله علیه په دوران درس کې چې موږ ته څه اصول او آداب ښوده، نو زما به کوشش دی د شیخ القرآن صاحب رحمت الله علیه د درس د رڼا لاندې هغه آداب ذکر کړم چې د دې آداب باندې چې موږ تاسو کار کوو په دنیا کې، نو زمونږه انشاءالله العزیز دعوت به کامیاب وي. او که د دې اصولو لحاظ نه وي، داعي به دعوت چلی، خو هغه دعوت په طرز او په اصولو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم نه وي، نو هغه به څه دعوت وچلی، څه به کامیاب شي.
زمونږه مناطقه مو دا ذکر کوي او علماء کرام هغه هم دا ذکر کوي او دا د قرآن کریم نه اخذ دی. اول د دعوت چلو لپاره درې اصول قرآن ذکر کړی. ادعو الى سبیل ربک بالحکمه، عقل او د حکمت نه دعوت چلو غواړي. دویم والموعظة الحسنه، خسته واز او خسته دعوت سره، خسته واز او پن او نصیحت سره خپل خبره دنیا ته رسول. دریم وجادلهم بالتي احسن، مناظره کول وی د فریق مخالف، دلائل معطول وی مونږ تاسو ورته مناظره وو، جدال ورته ویل کېږي. هغه جدال هم چې په احسن طریقې سره وشي. دا درې اصول دي د دعوت. یو د دعوت په اصولو کې عقل او حکمت، دویم دعوت په اصولو کې موعظه حسنه، او دریم د دعوت په اصولو کې مجادله مناظره په احسن طریقې سره د فریق مخالف ادله معطول هغه مو په خسته انداز باندې بدرودو په کنزلو فحشاو باندې نه. او متکلمین علما هم دا ذکر کوي او مناطق هم ذکر کوي. یو په برهان سره په دلایل سره خبره کول، دیتا برهانیات وایي. اما مقدمات کول دیتا خطابیات وایي. او د خصم دلائل ماتول په خسته انداز باندې دیتا جدلیات وایي. مناطقه مو دغه ذکر کوي، زمونږه متکلمین هم دغه ذکر کوي، قرآن هم دا ذکر کوي. د دې اولې خبرې ته اشاره کوي ادعو الى سبیل ربک بالحکمه، د الله لارې ته مخلوق راوباله په حکمت سره، عقل سره. دویم والموعظة الحسنه، خلق ته دعوت ورکول د عقلي دلایل باندې. شیخ القرآن صاحب رحمت الله علیه په دوره تفسیر کې عقلي دلایل اقسام وي. سو دلائل عقلیه محضه دي، سو دلائل عقلیه معترفه دي چې هغه خصم هم د هغې اعتراف کوي، او سو عقلي دلائل داسې دي چې هغه مسکت للخصم دي. او قرآن کریم کې بیا ځای په ځای نشاندهی کول. شیخ القرآن صاحب رحمت الله علیه سورت بقره، سورت نحل، سورت رعد دا ایتونه به مونږ ته ښودو چې دا هغه دلایل دي د عقلي محضه دي، دا هغه دلایل دي چې مسکت للخصم دي، او دا هغه دلایل دي چې خصم په خپله د دې اقرار کوي. نو اولنۍ خبره هر دعوت ورکوونکي له پکار دی چې هغه دلایل چې هغه خصم مانی او خصم و دعوت ورکی دا عقل استا عقل سوائی. یا ایوہ الناس عبدو ربکم، اے خلقا بندگی اکئی دا خپل رب.
الذي خلقكم والذين من قبلكم استاذ خالق الله دے دپخانو خالق الله الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء بر اسمان الله جو کړی کتزمک الله پیدا کړی دا وانزل لكم من السماء ماء برنا باران الله ورای ازمک یولا ابو یو سپکی مرشکی دی او سو خواگه دی ستراو دی رنگون بدل دی ذائقی بدلی دی دا بغیر د یو ذات نه نه کیږي کنه دا عقلی دلائل وای دیتا مناطقه برهانیات وای خپل خبره داعی دعوت ورکون کې خپل خبره په برهان سره ثابت کی په دلائل سره دلائل عقلیه وی محضوی معترفه وی مسکن القسم وی دارنگی خطابیات عام اغا مقدمی چه دا خلقو تا مسلمی اغا مقدمات سره وڑان دی کی او پوئی کی والموعظة الحسنة خستا وعظ چستا پا خبره خلق پوئیگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کل خبره دری ظلبه کول دا خو تکرار راځي تکرار نه اهم خبره نبی اسلام دری ظلبه وکړو یو ظلبه وی بیا وی والموعظة الحسنة واز کون کے واز کے اخلاص نوی نفس تصنعات وی او د دنیا د حصول مقاصد وی د خپل د شهرت وغیرہ مقاصد وی هغه ساده پورې چلیږي او د مجلس نه پلشن بیاس نه شیخ قرآن صاحب رحمت الله علیه وعظ او نصیحت هغه سر تر اوسه پورې پاتې ده واتیم کې شیخ رحمت الله علیه وفات دی هغه وعظ د نصیحت اثر اوس لا زیاتیږي کال په کال زیاتیږي شاګردان ډیریږي درسونه ډیریږي دا هغه وجه دا چې وعظ کوونکي وعظ کې اخلاص انتهایی لازمي ده اخلاص نوی هغه کې فائدہ نه مرتب کیږي وجادلهم او جدال چې کیږي مناظره چې کیږي د خصم دلائل راغله د خصم دلائل ماتو دانه چې د خصم ته بدر دی او کنزلونه جګړه دا فائدہ من خبرې نه لوی خبره مناظره کومو د دلائل د خصم ماتول وی ابراهیم علیہ السلام د خصم دلائل و معارضه کړی دا او داسې خاموش کړی خپل خصم چې بالکل خاموش شو او چونته نه راوتی دا ربی الذی یحیی و یمیت زما رب هغه دی چې ژوندي کول کوي مړ کول کوي هغه ډېر کمکلو لیونی و دا خصوم کولی شما یو سړی به مړ کما بل به پرېږدم یو غیر مجرم به مړ کما او مجرم به پرېږدم او غیر مجرم به مړ کما بس یو مې ژوندی کړ بل مې مړ کړ ابراهیم علیه السلام پوه شو زما مخاطبه چې دا داسې مخاطبه دی چې هغه عقل نه عاري دی تیز سوټی دی په مازغه نشته بوسې دي نو محسوسی دلیلی راړو رب زما هغه دی چې نور راولي د مشرق نه او مغرب ته رسوي نو که تا کې څه شته دی نار د مغرب نه نور واپس راوله مشرق ته فبهت الذي کفر حق ایران پاتې شو ته به وایې چې په دې خوله کې چا ګټ ومنډه دې ته ویل کېږي د خصم دلیل معطول
خصم تا کنزلنا او بدل دینی خصم دلیل مات کا په مناظره کې هغه استا مناظره د فائدمن وي. دا درې اصول رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څنګه د یمن خلق راغلو او یمن ټول د عیسایانو علاقه ده. وفد راغی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره خبرې او ترویج وی بیا د مباهله خبر رااله هغه پوه شو چې پیغمبر سره مباهله هغه سبب د یوازې د سړي تباہی نه ده بلکې نسل په نسل تباہ کیږي چې پیغمبر چاته لعنت وایي پیغمبر چاته خیری کوي هغه یوازې هغه کس سره نه وي دا هغه په نسل چلیږي وی مباهله نه کوو او من لا یو امین پکار دی شراشی. بیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمن تو ایسے کڑی یو ایسا باندی معاذ رضی اللہ عنہ او پبل ایسا باندی ابو موسیٰ شری رضی اللہ عنہ مقرر کرو او چه نبی الاسلام اغیلی گو نو نبی الاسلام ورطا خبر کڑیوا یسرا ولا تعسرا وبشرا تبشیر خلق الور گئی آسانول کوئی گرانول میں کوئی داعی پر صفات کی آداب کی آدب تبشیر او تیسیر دا خلق بانے بوجھ جوڑل مشکلات جوڑل دانی پکار عددی یسرا ولا تعسرا سنگا آسانول او سنگا گرانول وی نمنگا دا خیال اکڑا بس خود آسانول بدائی چه دین پڑ کا د بدعاتو نشاندی مکو د شرک نشاندی مکو او خلق سرا یوزای گرزا سنگا چه خلق کیا غسیو کا نشال قرآن صاحب رحمت اللہ علیہ دا یسرا ولا تعسرا ترجمہ کل یسرا بالقرآن و سنہ خلقو تا قرآن و خوئی خلقو تا سنت دا پیغمبر و خوئی سنت کی یوسر دے خوشحالی دا خلقو بانے بوجھ مجھوڑوئی چی بدعات و رسومات تکلیف دے دین طول آسان دین کے دا عسر نشتے پر رسومات کی پر رواجون کی بوجھ دے یسرا دا خلقو تا قرآن و سنت تعلیم والا ورکی خلقو تا دا وادون طریقہ ہوئی چی دے کی سنت سا طریقہ دا او چی دا خلق پا سنت بان لگیا شی ناغیبا نسیو سر براشی یو معشوم پا کور کی پیدا کی گی طریقہ ورطو خود سنت معشوم خطنہ کی گی دا سنت طریقہ ورطو خود دا معشوم روئی گی دا آغا کجدن وی نا سنت طریقہ ورطو خود دا آغا دا وعدت طریقہ خود آغا بابا شو عمری نا سنت طریقہ ورطو خود نو پیدائش کے نا پو خطنہ کے نا پو وعدہ و کجدن کے ایس روپای نا لگی بوجھ بکم شی دا پیغمبر سنت پاتے شے پو پیدائش کے التا عسر دے او پو سنتون کی عسر دے پو وعدہ کجدن کی عسر دے مرین لا عسر دے نو خزا و خاون بچیوی نو کم از کم پہاری وشی کی 5,000 روپے ہو لگی 6,000 روپے ہو لگی دے یسرا ولا تعسرا خلقو تا آسانول کوئی پیغمبر سنت خلقو تا بیان کئی نوچه سنت بانے دا خلق عمل راشی زمان پیدایش زمان کجدن زمان وعدن زمان غمنا طول سولت بشی آسان بشی رسم رواج سر گرانی گی دین طول آسانی دے نو تیسیر راولی پا خلقو بانی داعی لپکار رای چی دا خلقو تا دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقے اخی ہر سنت طریقے کی یوسر دے ہر رسم و رواج کی تکلیف دے التبشیر والتیسیر
द दाई पर सिफात के आदाब के आदब दे अतैसीर व तबशीर तैसीर का सोहलत रावल पखल को बारे बोझन में जोड़ो और बोझन पर रसूमात की पर रवाजुन की भी पर सुन्नत तरीक़े के है इस तकलीफ निश्ते इस मुसीबत और परेशानी निश्ते तफसीर तैसीर व तबशीर दाद दाई पर सिफात के दारेंगे दाई पर आदाब के आदब दाम दा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई सखीव तैसीर और तबशीर में अलावा पर दाई पर सिफात के जूद और सखावी द सही मुस्लिम पर देम जुज के राजी यो सड़े रागलो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवियो दियाती वे दुम से मालरा का चिदा दौड़ गुरुन डक दा बिजी जमाशी नबी अलैहि सलाम अलवर को बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादीस राजी न वरकोल पर निस्बत बानी आ सड़े हो रसेद अख्तर कौम था द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर माने दे दुम रस वरकोल कई कि ब्या पसड़ी बाने जरूर की और इम्कान ही निश्ते मतलब दाई पर सिफात की सिफत सखावत दे जूद दे द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई द नबी अलैहि सलाम यो खाना को आगे के घोड़ाई मशहूरी करो अब अगर अल्लाह सुकर सुकर औसत करो मिलगोर बे खोड़ो ताकि द सखावत मादनिश्ते न तबा दावत बसंग चलाई दाई बारा सिफत जूद पकार दे सिफत सखा दारेंगे दे दाई पर सिफात के तालीफ दे दाई पर सिफात की तालीफ हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीफ कल्ब द पारा दा सफवान द इस्लाम बने ढेर बुग़्ज़ लारो और नबी अलैहिस्सलाम अगल दुमर वर करो चागा इस्लाम में बदशु इस्लाम दा खुफ शु तालीफ कलब शेर कुरान से रहमतुल्लाह अलैह फरमायल चिकला शुम बंदूर पदी किली के न ये सड़ी बने बगम रागे न माँ बदेक बांध कर देख पोख करो दागत मिलमानो लोग वरकुल न तालीफ देते वाली की सिफत तालीफ हो और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाम करे दाखल द यहूदी अलग दे और नबी अलैहि सलाम खादिम दे और नबी अलैहि सलाम दावत तपूस ललाड़ सरदन शाह यहूदी दे और अलग ना जोड़ो और नबी अलैहि सलाम वाला दावत वर करो ना प्लारवी अति अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पैगंबर उमना नदा सिफात दी द दावत वर कवन के अगा द द्री उसूल कुरान जिक्र करे और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गण औसाफ जिक्र करी कमंगा पति तरज बांधी द शल कुरान से रहमतुल्लाह अलैहि को उसूल मंग जिक्र करो आदाब दाई पतगा तरज बानी मंगा मजीद कारू को इंशाअल्लाह रोज बरोजवा जमंगा तरक्की भाई दिन बमखीगी और अल्लाह रियो की मंगला के कामिल सिफात दाई अल्लाह रावली वाफ़ दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।